السلام علیکم جی تعالی ته خیر جوړ یو برابر یو نو برابر بو امید لرم جی نن دا جی مرګره غلای نه درګور دینه ماره ایک سرلی او دا جی ته څو ځنن د تسروی غرو نه در تاګو اوس په دینه بو یون څه تیرو چې سروی غرو نه چې داری خو څو مو سره وګرځو چې زیم بو وکسو دا مو در تاګی د سروی غرو نه چې داری یا ایک سرلی دا سروی ری ټول غار سروی جی اے او دا مر غریب مو وکسی ټول لون دی ورچی بالکل تومره بازارونه راکې جوړه ورچی جوړی کی ټول وطن دا دی سره پاسا نه کسه جوړ دی او ټیلې بکسی لون دی او تا ټیلې کوزی کی خال بو ورچی وکسی غچ خال خا چلو صحیح دی بس ور ور به شون کنه سروی غرونه مون بو وکسو تاسو تم به در تاګو څو ایک سرالی وسو خجو روان خوبل زدم خدا دې یو مرګره او دیپ سرون له کڅنګ ایکس ریدل ضرور نو بس دار کس ده بیا او په خیر جو تکړه خوشور برابر سلامتی سلامتون لري سلام شو خو بلوچ بس تل استو مند کو السلام علیکم وعلیکم السلام جی ته آی دا څنګه چل دی نه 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 دا سر علی تو چه را دیری؟ بابا سرورا آقا یو بهترین یعنی وقتی نیوز منو والا یو تاریخی پال دی و دی پلا بانده مو پوری کی گو پات بلنگی گو چه مور کن دیتی و جی پرا نشتو نگا حالی پسی گاڑیر ما خواد اشی اکسی اوری جاچه پریش چه ویره درسی اکسی پس سیر چه ویره؟ دی بانده پوری لکال اندیتی دی بانده ایدال باندی نو تو سو بیوالی چو؟ لکه درې معنا لري ها دا وکسو داس مو کا بیا لړون کا سره سا چې ته چې په کار سمر ته خو نشته کولای نو یو کوم لیرون کم اس کم بیا غا د بار سبسکرایب کو خبره مرګري لا تاسو به شو کار زو یو خو خیر به نه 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 زه خو خیر نشته لري غا د بعد کوم ډالر یار سیګه مو خو هو هغه لري نو بابو باسته باسته جی بس دا شیالات پیش دا دلیار سفر والا نظری ری و جی بس مخ تا روانی و دا سری سروی و غرون تا روان کردی و ارزو بس موزا دا گوزا مشیر دا وقت پال علی دا چار نمبر من دی دا دی ناکو بزون دا مشهور دی دا یعنی اگزاست دا دا دیر لکه اتارا سو سولا سو کود دا یو من دی نه لوا دیر لره دا سی دوست رو کودو چی بل من دی آغا آغا دا غصر سروی را پوری دا پا دی بانده دا بلا گیسو وزی
مزدوران هغه من باندې دا وځي ها بیا هغه مزدوران کوم دی بوت مخ چې یک نفر من وته ای اوره نه هغه هغه دا غدا ته پورې سرور یعنی دوه درې ځای دا لوندې زما کې چې سرور ها او دا نه لاوه کله دا ګرم هوا نه ولي دا دا ټول دا کوم گیسته دا په دې موټر مې وځي موټر وځي دي چې ورته خطر وي او لکه ډېر لکه دې دواجه ډېر بندوباس خرڅه ته پرې لګا نه سندري مو ته وخیا ته نه سندري چالاته دینه دا شیر وځي دا کولا لري کولا دا دینه دا کولا دا ډېر کې ملنګ شته چې باندې دا ډېر ډېر پرې دا یم یا ټورو سو پورت کې و سوډ نشه پاسه ګرمي او دي دي پاسه د خپل سره دي دي چې ګرمي لوندې سړې وي خاص من چې دا غږ پیدا لوندې دي چې مطلب دار چې یعنی غوټ غوټ کلو کلو اله کیری کلو لوندې ونده دنیا ری دي چې کلو دندا غرونو نه ته لڅ زټول غرونه سروي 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 یعنی مطلب دار دا لوندې علاقہ مکمل ډاډا ری پاسه جوړا ری لوندې علاقہ مکمل یعنی دورا ډاډا ری علاقہ مالا دار څور کې کاوه نو سب سب چاته مارکیټونه ورځي ګری ها دا زلپان علی داکس راون دی دا چې ګرم اور و سړا و د څور ور کوځي غورا و سړی او دا څور لوند دی دی چې یا خووی دا خیالات به دا غیر اند او دا دا د بجلی تارونه ری د چې وبره خېږي او دا بجلی لینونه ری لوند دی دا کولا ټوله په دیش په دی پټلی به راخېږي دی به ټیناوی هغه ټلی به پوسا لاس لاس اتا ته بوري خې راخېږي او ها تاسو یې دا سټیکس لا ورو حاجی جناب علی دینه دا شعر وزی در کسی دا کوی لاری دا ټولی بوری دینه دا کری دا مینه راوخاتی